أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها أما بعد قال مولا علي عليه الصلاة والسلام النية أساس العمل. مولا علی علیہ السلام ارشاد کوي چې نیت بنیاد و اساس د عمل دپاره. عمل دار و مدار نیت باندې ده. نیت الله دپاره کیدای شي، نیت افراد دپاره، اشخاص دپاره کیدای شي. که چیرې نیت الله دپاره و، قیمت و هغه قیمت و ارزش شته ده، اما که خلکو دپاره و هغه عمل بیا هیڅ حیثیت یا نشته ده. متصب پاته لګیږي چې نیت الله دپاره، عمل الله دپاره دی که ریا ورکې دی. مولای متقیان علی علیه السلام یایي چې درې نښکې دي ریاکار انسان. اول نښکه یې دا دی چې خلکو په مخ کې ډېر چست وي. ریاکار انسان خلکو په مخ کې ډېر چلته پلته وي، ډېر تکړه وي، ډېر چبک وي. اما انده انسان دی چې کله خلک نه کسي، ټولو نه زیات ستمن دی، ټولو نه زیات سست دی، ټولو نه زیات ډیله دی. بیا سره پڅیږي نه، بیا سره کار ورکوي نه، بیا سره طاقت وکړي ارڅي نه، انرژي مکمله وکړي ختم وي، چارج مکمل وکړي ختم وي. بیا ښه کار ښه نه دی چې کله خلک نه کسي. دا دویمه نښکه ده. دریمه نښکه یې دا دی ریاکار انسان مولا علیه السلام یایي چې کوم یو کار وکړي توقع و امید خلکو نه انده ساتي چې مکه ما صفت وکړي، ما حمد وکړي، ما تعریف وکړي، ما کار وسې خلک لغوندې سوچ و سترګې وغړوي، خلکو غېږو ته خو ورسېږي چې پلانکي کار وکړو. لکه نن سبا کار وشي بیا بولډ ورسه لګېدلی، بیا نمه ورسه لګېدلی. نو دا ښه خبره ده، خو الله دپاره کوئ نیت عملونه. خب دغه ریاکار انسان درې نښکې چې ما ویله. خب ډېر خلک داسې دي چې هغه الله دپاره کارونه کوي، هغه نه چا نه توقع ساتي، نه چا نه امید ساتي، نه چا نه تعریف توقع ساتي، الله دپاره کوي. خلکو ته پته نه لګېږي کلي وطن خونې کې. خب بیا ما و تا پکار دی چې څوک الله دپاره کار کوي هغه تعریف پکار دی زه ته وکړو، هغه ته پکار دی ما و تا حوصله ویر کو، هغسې پکار دی موږ ورته ودرېږو، هغه ته شاباشی ویر کو، شاباس ورته ویو، ماشاءالله پکار دی ورته ویو. چلو هغه خو تا نه توقع نه ساتي، کم از کم ته خاک لرې که نه. روایت دی موږ سره چا څه د مخلوق شکر ادا نه کو هغه خالق شکر نشي ادا کولی. یعنې مقصد هم څوک څه ښه کار کوي خلکو نه توقع مه ساتي چې ما حمد وکړي، اما څوک څه ښه کار وکړي خلکو ته پکار دی چې شکریه یې ادا کړي. هغه نیت الله دپاره دی، خو تا ته پکار دی چې ته یې شکریه ادا کړي. روایت دی امام صادق علیه السلام نه چې کوم انسان عمل انجام کی پکار دی پټه وساتي، خلکو نه یې پټه کیدی الله سره ایدي معامله شوله. اما که زبان سره اقرار وکړو پټ باطني عمل چې پټ یې کړی و هغه نه خدای لرې کوي ظاهر کې لیکي. اما که دوباره بیا اظهار وکړو دریم ورته چې بیا یې ریا کې خدای ورته لیکي. یعنی رب انده ورته یي چې ته پوه شه چې چا پاره د کړی دی هغه پوه شه. بس عمل الله دپاره وکړئ، پټه یې وساتئ. خلکو ته پکار دی چې څوک الله دپاره عمل کوي مخلص دی، ته ونې پوهې تعریف و تمجید و یا هغه صفات پکار دی وکړي چې هغه کې لږ غوندې جذبه نوره بیداره شي چې هغه کلي وطن دپاره نوره کار وکړي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.